أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I am class teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute. حاضر یم د لیکچر نمبر 17 سره کوم چې د ماډیول نمبر 5 لیکچر نمبر 1 دی. دا اوس مونږه په دې کې د لیکچر نمبر 17 کې مونږه شروع کوو ماډیول نمبر 5. ماډیول نمبر 5 چې دی دا غي ټایټل دی آیډنټیفاینګ هیزارډز آیډنټیفای کول. دا ټول نه امپورټنت چپټر دی، امپورټنٹ ماډیول دی ځکه چې په دې کې څونه پورې د هیزارډ آیډنټیفیکیشن نه شوي دا وخت پورې مونږه د هغې میجرمنټ چې څونه پورې نه کړو د هغه وخت پورې مونږه هغه ټیکل کولی نه شو، او څونه پورې چې یو هیزارډ ټیکل شوي نه هغه مونږه خپل مقام ته نه رسولی، دا وخت پورې مونږه سیفټي چې ده هغه نشو انشور کولی. د سیفټي انشور کېدو دپاره دا اولنی سټپ دی چې مونږه د سیف د کوم چې هیزارډ سي د هغې آیډنټیفیکیشن وکړو. اوس په د هغې آیډنټیفیکیشن څنګه کوو، د هغې دپاره په څه څه سمپټمز دي، د هغې دپاره په څه څه ساینز دي، نو هغه په دې چپټر کې مونږه په تفصیل سره وایو. دلته چې کله دا چپټر مونږه دا مونږه ولولو نو د دې کې چې کوم کی لرنینګ پوینټس مونږ ته میلاویږي نو هغه دا چې واټ آر کامن هیزارډز کم دي، کم چې عام روټین کې هیزارډز دي هغه کم دي، نو د هغې تفصیل به موږ ته دلته په دې ماډیول کې هغه مخته راځي. سیکنډ نمبر وټ کین یو ډو اباؤټ کامن هیزارډز. د کامن هیزارډ په باره کې تاسو څه کولی شئ، مطلب دا چې کم کامن او یا چې کم بګ هیزارډز دي نو هغه هیزارډز به مونږه آیډنټیفای کوو څنګه او بیا به هغه مونږه هینډل کوو څنګه. د دواړه خبرې مونږ ته په دې ماډیول کې میلاویږي، نو تاسو زموږ سره اوسئ او دا را روان چې کوم سلایډز دي دا تاسو ون بای ون په تفصیل سره ګورئ. په دې کې زیات سلایډز دي هغه داسې پکټوریل فارم کې دي، پکچرز فارم کې دي، نو د هغې نه به مونږه ټیک ټاک انیمیشنز دي، نو د هغې نه به مونږ هغه شانتې هغه سبق اخلو او انشاءالله هغه به زمونږ ډېر زیات هیلپ راکوي. واټ آر کامن هیزارډز، کامن هیزارډز څه دي؟ نو د دې دا کوېسچن یې کړی دی، دا اوس موږ په روان سلایډونو کې د خبرې زده کړه کوو. واټ کین یو ډو اباؤټ کامن هیزارډ، د کامن هیزارډ په باره کې موږ څه کولی شو. اګریشن او وایلنس دا هم ا ټایپ آف هیزارډ دی، مطلب دا چې په چا باندې تشدد کول، دا یا اګریشن کول، په هغې کې سختۍ سره راتلل، دا ټول چې دی دا د هیزارډ ټایپ دی. او بل وایلیشن دا دی چې کله ظلم کیږي، زیاتې کیږي، نو دا هم یو هیزارډ دی. لکه فار ایگزامپل چاته په لار کې څوک ولاړ دی او ویې وهو، نو موږ وایو چې دا په هغه باندې ظلم وشولو، د هغه نه څه آیټم اخلي، د هغه نه څه پیسې اخلي، یا په هغه باندې څه نور څه زبردستیا کوي، جاهریت کوي، جارحیت وایلنس دیتا اګریشن یا وایلنس هیزارډ ورته ویل کېږي. او دویم نمبر چې کوم دغه دی بولینګ غونډهګردۍ ته ویل کېږي. دا اګریشن وایلنس او بولینګ چې دی دا تقریبا یو شانتې دي چې کله په چا نه په زور باندې څه شیز غاصبانه طور باندې اخیستل، دیټ از نون ایز بولینګ. کیمیکل هیزارډز چې دی دا ځان یو لوی خطرناک هیزارډ دی، ځکه په دې سینس کې چې تاسو ګورئ چې کم کیمیکل انډسټریز دي په هغې کې چې کم دغه کار کوي، ملازمین کار کوي، په هغې کې چې کم لیبرز کار کوي، کم امپلایز چې په هغې کې کار کوي، نو هغوی د مختلف مسایلو سره مخامخ کیدی شي. فار ایگزامپل هغه چې دي هغه د سکن اریټیشن هغوی ته لګېدی شي، د هغوی هیر لاسز کیدی شي، د هغوی سکن ادر ټایپ آف ډیزیز هغوی ته لاحق کیدی شي. نو دا چې کوم په دې کې هیزارډ دی دیټ از نون ایز کیمیکل هیزارډز. او د کیمیکل هیزارډز دپاره داسې کیږي چې کم امپلایز په دغه کیمیکل انډسټري کې کار کوي، نو په کار دا ده چې د هغوی چې کم ایکسپوجر ټایم دی هغه کم شي. چې ایکسپوجر ټایم کم شي نو مینس چې هغوی به ډېر لږ ټایم دپاره دغه کیمیکل ریاکشنز ته مخامخ کیږي، نو چې د هغوی ټایم کم شي نو بیا به د هغوی سکن به هم دونه نه افیکټ کیږي، او د هغې سره هغوی چې کوم بریتینګ دی، د سانس لینے کا عمل دی، هغه به هغه شانتې برابریږي، به هغوی ته به څه نقصان نه رسي.
کمپیوټر ورک سټیشنز کې مختلف ټایپ دغه راتلی شي هیزرډس راتلی شي. فار ایگزامپل هلته اور لګېدی شي، هلته چې کوم دی الکتریک شاک راتلی شي، هلته د نظر خرابېدل شي، یا مطلب دا دی چې هغې ته ناسته کوي سړی په هغې کې د ملا تکلیف شروع کېدی شي. تاسو ته پته چې کمپیوټر ته ناسته ډېره زیاته وي نو دا هم مختلف د خطراتو باعث ګرځي. الکتریسټي هم یو لوی زیات هیزرډ دی، ځکه چې الکتریک شاک د هغې نه کار کېدی شي. د الکتریکل شاک په وجه باندې سړی راغورځېدی شي، د هغه لاس خوا ماتېدی شي، هغه چې دی وچېدی شي. ځینې الکتریسټي کله چې سړی الکتریک شاک شکار شي د هغه لاس خوا د هغه ځای شي، یا مطلب هغه دونه زور ورکړی شي چې هغه وسوځي او وچ شي. فایر خو په خپل ځای باندې یو لوی هیزرډ دی، ځکه چې ډېر زیات مسلې چې دي هغه د فایر نه هغه واقع کېږي. لکه فار ایگزامپل موږ وایو چې یاره الکتریک شاک ولګېدو او هغې اور واخیستو، د هغې په وجه باندې پوره دوکان وسوځېدو. د فایر په وجه باندې پوره کور وسوځي، د فایر په وجه باندې پوره انسان وسوځي. نو فایر په خپل ځای باندې یو ډېر زیات لوی هیزرډ دی. ګیټینګ ان اینډ آوټ چې دی دننه کېدل بهر کېدل دا هم یو هیزرډ دی، ځکه چې موږ په نبوش کې هم دا خبره کوو چې کم ځای چې کم پریمیسز دي نو په کار ده چې هغې کې ګیټینګ ان کېدل آوټ کېدل دا بالکل په سیف طریقه باندې، لکه یو ځای ته د هغې انټرنس او د هغې ایګزیکټ دا سیف په کار د هغې ځانه سیپریټ لارې په کار دي چې هغې ته په اسانه باندې خلک انټر کېدی شي. که څه پینک راشي، که څه داسې افراتفري پیلو شي نو چې خلک په هغې نه په اسانه باندې ایګزیکټ کېدی شي. نو چې دا ګیټینګ ان او آوټ چې دی دا ځان له په خپل ځای باندې لویه خطره ده. ما یو مثال زه اکثر سټوډنټس ته ورکوم چې پینک په وجه باندې ما بل ورځ یو ویډیو کتله، په هغې کې په څلورم پنځم چت باندې هغه څه سټوډنټس دي او هغه څه پینک خور شي او هغه زیات سټوډنټس چې دي هغه په هغه جنګلې خوا ته ولاړي، نو هغه جنګله په هغې باندې ماته شي او هغه سټوډنټس چې دي څلورم پنځم چت نه 10-15 کسان راوغورځېږي او هغه مړه شي. نو دا هم یو لویه خطره ده. دا مثال چې کوم ما بیان کړم دا په هایټس باندې هم راځي. ورک ایټ هایټس چې دی نو دا ځان له یو لوی مسله ده. په هایټ باندې کار کول، ځینې خلک داسې چې هغې ته هایټ فوبیا وي، هغه چې بره چت ته خیږي نو هغه یریږي، نو هغه هم په خپل ځای باندې لویه خطره ده. هاوس کیپینګ دا دی چې تاسو په کور کې هر یو چیز په خپل ځای باندې پراپر پروت وي. که دا آیټم چې دي دا په خپل ځای باندې پراپر نه وي پراته نو دې نه یو لویه خطره لاحق کېدی شي. او هغه خطره دا ده چې فار ایگزامپل ماشومان دي او د هغې ماچس ډبې هغه په لار کې پروت دی او هغه راواخلي او ځان ته اور ولګوي، یا ماشومان دي او هغې څه ټاکسیک سبسټانسز ماشومان نه دي که لوی هم دي او هغه دا ووایي چې یاره دا خو چېرته مثال داسې شیزونه دي چې هغه د عام روزمره استعمال دي او هغه د عام روزمره استعمال شیزونه وي او ټاکسیک سبسټانسز وي او هغه خولې ته واچوي یا د هغه په لاس سره هغه ولګي، د هغې د سکن اریټیشن ورته وشي، یا مطلب هغه څه دوایي داسې استعمالوي چې مونږ فار ایگزامپل د میډیسن یو باټل دی او په هغې کې مونږ چېرته داسې کیمیکلز پویزن اچولی دي نو هغه وڅکي او د هغې سره هغه مړ شي. نو دغه شانتې د هاوس کیپینګ په خپله باندې یو لویه انډسټري ده او زمونږ په کور کې مونږ چې کله بې احتیاطي کوو د هغې نه ډېر زیات خطرات لاحق کېدی شي. که مونږ د هر یو شیز په طریقه باندې هینډل کړو نو دې سره زمونږ ډېرې مسلې چې کوم دي هغه حل کېدی شي او زمونږ ماشومان چې دي هغه سیف پاتې کېدی شي. دغه شانتې زمونږ د کور چې نور څونه افراد دي هغه سیف پاتې کېدی شي. نو هاوس کیپینګ په خپل ځای باندې یو ډېر زیات لوی کار دی او دا خطرات نه بچ کېدو لپاره یو ډېر زیات امپارټنټ فیکټر دی. دې ځای پورې چې کوم مونږ هیزرډس 1 by 1 آیډنټیفای کړله ما هغه په تفصیل سره ووایي. امید لرم چې تاسو به په دې لیکچر کې ډېر زیات څه زده کړي. اوس ورکوي اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم. د الله په امان.